مالداري او د ګوتو په شمېر څو پټي. هغه څه چې د غرونو په ډډونو کې د میشتو کونړیانو له مهمو عایداتي سرچینو شمیرل کیږي. خو تیرې مرګونې زلزلې نه یوازې د زرګونه تنو ژوند واخیست بلکې له ژوندیو هغوی ټول شته هم واخیستل. که څه هم دغې زلزلې د خلکو زرګونه کورونه ویجاړ کړل خو د هغوی شته څاروي او کرنۍ هم په نشت بدله کړه. د مسؤلینو په وینا وروستي معلومات ښیي چې دغه زلزله کې ځایي خلکو شاوخوا 25,000 څاروي هم له لاسه ورکړي دي. تقریبا د 2.5 زره شاوخوا کې حیوانات، غټ حیوانات لکه غواګانې او خوسکي او دا تلف شوي دي، او د دې ترڅنګ د 9.5 زره شاوخوا کې وزې او پسونه دا د منځه تللي دي، او د 3.5 شاوخوا کې خره او اسونه او خچرې دا د منځه تللي دي، او د 10.5 زره شاوخوا کې چرګان یا الوتونکي د منځه تللي. ولې دې ترڅنګ موږ هلته په هره دره کې 3 ټیمونه کار کوي چې هغه د تداوی په منظور چې ځینې حیوانات هغه زخمی شوي دي په دغه کې زلزله کې، نو د هغې د تداوی په خاطر هم زموږ هلته د حیواني د ډاکټرانو ټیمونه هلته استول شوي دي او فعلا تداوي جریان لري. هغوی چې دلته یې د ژونددارو مدار پر همدې کرنه او مالدارۍ پورې تړلی وو، وایي پراخ لاسنیوي ته اړتیا لري تر څو بیرته عادي ژوند ته راوګرځي. دا سربندونه چې کوم دي دا ټول رانه دغه د زلزلو چولي دي، ولې چولي دي، ارڅولي دي، پټو بار ارڅولي دي، پاسونه څه غنې کار نه کیږي. وګان هم ډوبې شولې او بزیم چې دی کنه دا ډوبې شولې، کوم هغه مرغه مې شپ کې پاتې و، هغه مو ځان په ټوټه ګرځېدل او په نامه ترې وړي دي، هغه موږ غواړو چې موږ سره مال او دغسې کوم دی کنه مرستې وشي. موږ چې فصلونه دي او چار څه دي سربندونه مربندونه غونډ موږ د لاسه ورکړي دي، زموږ غواګانې وي، بزې وي، دا هم د لاسه ورکړي دي. وروره زموږ څه د خوراکي موادو دغه دي، د غوزانو املوکانو دا هر څه موږ د لاسه ورکړل، او سربندونه نشته چې بیرته ورته اوبه راتېرې کړو او دا ونې بیرته زموږ دغه وکړي. کونړ کې د کرنې ریاست مسؤلینو په وینا زلزله ځپلو سیمو کې د لسګونه سربندونو ترڅنګ 120 ویالې هم نړېدلې دي چې د اوبو نشتون له کبله پر 156 هکټاره ځمکه ولاړ فصلونه هم د لمنځه تلو په حال کې دي. میوند سلرزی، حریت راډیو.